نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، او خصوصا الله دې د فلسطینیانو په حال باندې رحم وکړي، او هغوی ته په خپلو دعاګانو کې خاص تذکره د هغوی کوئ، خصوصا په خاصو اوقاتو کې، ځکه چې به وبنې تکلیف او سخته ډېره ده. نو الله سبحانه وتعالی د هغوی په حال باندې رحم وکړي، الله دې د هغوی یره ختمه کړي، او الله سبحانه وتعالی دې د هغوی زخمیان، د هغوی مریضان روغ کړي، او الله سبحانه وتعالی د هغوی مړي شهیدان وګرځي، او الله سبحانه وتعالی د هغوی له صبر او طاقت ورکړي، او الله سبحانه وتعالی د هغوی دشمن تباه و برباد کړي، او الله سبحانه وتعالی دې د مسجد اقصی حفاظت وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې د دین اسلام دشمن او د دین اسلام بدنامونکي او د قرآن او د حدیث دشمنان او د اسلام دشمنان دې الله ذلیل او رسوا کړي دنیا او آخرت کې. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.